وای وای میرات شي وای میرات شي داته په کم تر ابر رواني خرچ می خله لړه غره نه در کړی جن اوس په پامن به دوا کړی دی اب اخبار ازا او دته يم چینیز دی مر ازات پدرا نه پېت وی کړی زوانی مرګ ما بګي او ګټو با چاودي نو زویم که مال خدای چته گاډی راکه لکه شاته په گاډی لیکلی یی میری ما کی دعا ہے یی میری ما باپ کی دعا ہے نو زب پکم چې دا زما د خزی دعا ده چې مال خدای مور راځه که مور خو ملي درنه ونه وخت نشته نو په دغه ډیر خپه ما دوی با تاسو سره خپل تعارف په خپل کې السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته هم زما وړو زړو ماشومان خويند میندو بډاګانو کاکاګانو او زیر شیر پو تاسو ته بیا د یوټیوب د لارې تاسو ته مخامخ دی یاره دی فیلډ ته خو زه به درته ووایم چې زه ورکوټوالی لاسه به زه کله چې په کټ کې پروت نو ما به دا یو لاس هیرو کړو دا بل به مې وتوینو کې جدا به مې داسې وو بیا بل به مې داسې وو نو د ورکوټوالی نه په کټ کې بنا دو نو چې ټي وي خلکو کته یې لکه ته خو پکې مونږ ونې دی مې دا هغې مړي سر ته ولاړ وم که نه غر چې مخ مې پټو السلام علیکم ګران مینوال امید لرم چې تاسو ټول به خروج جوړ یا خوشاله به یو د ژوند د رنگینونو به سم ډیر زیات رنگینه او خوشاله اخلي ګران مینوالو څنګه چې ما تاسو ته ویلو چې کله نا کله خپل فیسبوک پیج ته کله نا کله خپل یوټیوب چینل ته راځم نو نن را سره یو ملمن استه زما پسند کی تاسو وینه دوی د ستاروف محتاج نه دی دی ټول تاسو خو خپل پیجن چې د سکرین یو انسان ونغه خامخه خلکو لیدل وي غوی پیجن بل دوی مزاق سره تعلق لري دوی سره به خبره ترې کوو مختصر غونته کې خبره وکړو چې موږ سره ټایم ډیر زیات کم وی ګران مینوالو دوی به تاسو سره خپل تعارف خپل کوي السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته هم زما وړو زړو ماشومان خويند میندو بډاګانو کاکاګانو او زیر شیر پو تاسو ته بیا د یوټیوب د لارې تاسو ته مخامخ دی نو امید لرم چې ان شاء الله تاسو په ټیک ټاک او تاسو خو ما مینې خو ټیک ټاک ما خو بس وخت نشته نو په دغه ډیر خپه ما ګران مینوالو څنګه چې ما تاسو ته وویل چې موږ سره یو میلمه ناست دی او تاسو ټول ښه پیژنئ د دوی نوم دی عزیر شیرپاو صاحب زه به دا خبره کوم چې عزیر شیرپاو صاحب به تاسو ډیر زیات لیدلی وي په ډیر مختلف کرکټر کې به مو لیدلی وي خو دوی نه به صرف دا پوښتنه کوم چې تاسو دې فیلډ ته د کوم وخت نه رالی او ستاسو شوق څنګه تاسو رالی دی اړخته یاره دی فیلډ ته خو زه به درته ووایم چې زه ورکوټوالی لاسه به زه کله چې په کټ کې پروت نو ما به دا یو لاس هیرو کړو دا بل به مې وتوینو کې جدا به مې داسې وو بیا بل به مې داسې وو نو د ورکوټوالی نه په کټ کې بنا دو نو دا به مې دا خپل لاسونه به مې یو بل ته خوږ راکړو اخره کې مې بیا چې نو هغه ویلن به مې چې هغه هیرو به مې پرا پاسه کړو دی چې به مې ښه ځان به مې ستړی کړو نو زه به ده ووایم چې زه کله په ښه بد پېښ شوی یم نو هغه وخت نه زه به ده ووایم چې د دې هر یو څیز یو خپل هغه اثرات دي چې هغه د ورکوټ هغه ټکې نه شم ویلی ځکه چې یوټیوب دی چینل دی نو د ورکوټوالي نه زما دا شوق و او هغه شوق زه دې زیاته راورسولم او اوس هم زه یم چې زه لا نیمګړې یم پوره نه یم سیده څنګه چې تاسو خبرو کړه د ورکوټوالي نه نو زه دا پوښتنه تاسو نه کولی شم چې هغه سم تاسو ته یاد دی چې کله ستاسو ړومبی کرکټر راغی په پی ټی وی باندې یا بل چینل باندې سن 1991 نه زما آغاز د پی ټی وی نه شوی وو او هغه نه زما یو ورکوټ کرکټر ما راغشته و انتظار ډرامه وه او هغه کې مال د یو اردلی کرکټر راکړو چې مخ مم پټو وو او زه ډیر زیات خوشاله مو پټول کلی کې مې یاد کا زما بنن ډرامه ګورې وی ګورې ښا چې ټی وی خلکو کته یې لکه ته خو پکې مونږ ونې دي مې دا غي مړي سر ته ولاړ وم کنه غر چی مخ مم پټو ډیره زیاته مننه او ظاهر شرفاو صاحب دا راته وایي چې آلریډي دغه پوښتنه خو به تاسو نه ډیرو خلکو کړې وي خو زه هم درنه کوم چې آلریډي تاسو واده کړی دی یاره شکر دی واده مې کړی دی په 2000 کې ما واده کړی دی زما د واده د خیره چې دی نو دا 21 کال د خیره پوره شو لو میرج او کارنج میرج لو میرج په ایمان چې په لو میرج مې کړی دی جون خکول دی اوس کنه جون کې کڑکی چونه شتا لکه صدا سی وکنه چې اکثر خلک په لو میرج باندې وادو کی په مینا باندې وادو کی نو بیا وېډي زیات مشکلات راځي نو پر اشاره راځي یاره زبد ته دوه ما چې الحمدلله د دې ساته پوری یو شکال میو شو ټیک ته ټکا ټکا براغلی خو لکه زبد دوه ما چې یو شکال زما د وادو شو او چې کله که زما په سواد کې ریکارډینګ زما په پیخور کې ریکارډینګ ز شپې لکورته ځان رسومه نو زه شکر دی اوسم
خزي سره ډیر خوشاله ما زماته د خیر پنځه بچیم دی یو په سور لسم کې د ما مشل د سبق وی بل و پس چین په و متم کې دی بل د مالور په لسم کې دا بل په پنځم کې دا داسې غالبا بل ماشوم په سینما پاول کې دی نو زه شکر په دې ساتو با سما چې ډیر خسته جون تیریږي او هغه خبره خو اډشتنه کله چې د خزي او د خاون طبیعت یو شانی کنه نو ایس کله په جون کې تریخوالی رانی شي او زه دا خبره او د دینه محکمه ریډیو کې یو پروګرام کول او زه دا خبره وسم دا خلکو ته کوم چې زه ډیر ورکوټوالی کې زما مور به چې دا وفات شي وا او مال جسونه مینا محبت ورورولي دوستانه مشروالې کشروالې امال خپل خزي را کړې دي نو زه ویم کمال خدای چې ته گاډي راک دا که شاته په گاډي لګري یي میری ما کی دعا ہے یي میری ما باپ کی دعا ہے نو زه په کوم چې دا زما ته خزي دعا ده چې مال خدای مور را ځکه چې مور خو مالې درې نه ونه بالکل جی بالکل ګران منوالو تاسو د وزیر شرفو صاحب د خوندورې خبرې اوره او د زړه مې غواړي چې سمې ډېرې زیاتې خبرې ورسره وکړم خو هماغه خبره بیا چې ټیم موږ له اجازت نه راکوي صرف دغه پوښتنه به نه وکړو چې مختلف کرکټر ستاسو کړي دي په مختلف چینلو باندې په یوټیوب چینل باندې ستاسو د خوښې کرکټر که لږ غوندې کوم د مینوالو سره شریک کړو چې ستاسو د خوښې کوم کرکټر او هغې کې تاسو له مزک څونه راغلی وه هغه کوم موږ ته لږ پرفارمنس دلته وکړو زه تاسو ته ووایم چې ما یو کرکټر کړی وو او هغه د سی ډي په دنیا کې مې کړی وو او موږ بیا د هغې نه پس ما هغه کرکټر ونه کړم هغې له بس پیج مې د هغې بند کړم دا زه نه کوم حالانکه ما پسې ډېر شو د فلم لاین نه ماته په هغې کې آفر شو د پی ټي وي نه خو ما نه کوو او په سی ډي کې مې جهانګیر سره کړی وو او هغه موږ کړی وو د یو اجلاګانو کرکټر موږ کړی وو مای نیم از فتح خان دغه رامی نوم وو او هغه چې دی نو هغې کې موږ زیما او یو بونا مونی نو موږ اجلاګان نو هغه چې دی نو زه جهانګیر روزم نه وای وای میراچ وای میراچ دا ته په کم تر را روانې خره چې میخې د لډه غره نه نظر کړي ګینې اوس بیا په من بیا دوه کړی دي اخبار ازا او زه ته یم چې نږدې یم را زه په دې رانه پېت وی کړې ځواني مرګ ما پکې یو بوټ وبا چاولي ډېر زبردست اوټ سټینډینګ ګرانو مینوالو امید لرم چې د دوی د خبرې تاسو به دا نه غواړئ چې دوی د خبرې بس کی خو زه به اخلم ستاسو نه اجازه ته وزیر شیرپاو صاحب په اخره کې څه پیغام ورکوئ دې کتونکو ته چې دوی ته نه فایده حاصله کړي زه به کتونکو ته دا پیغام ورکوم چې زه د لسمه پورې چې کوم بچی سبق نی ویلې د خدای د پاره غلا موبایل ماخلې موبایل نن سبا یو ډېر بدترین دشمن دی زمونږ بل زمونږ چې کوم نوی کول روان دی نو مهرباني وکړئ هغوی له دا بایک مو ورکوئ موټر سایکل مو ورکوي چې هغه په خپلو خپو نه ودرېدلې او چې کوم بچی له تاسو موټر سایکل ورک نو بیا د خدای لپاره هغه ته چې بچی په قلاره شه شلوي ځکه چې راتلونکي دا زمونږ معماران دي دا زمونږ وزیر اعظمان دي دا زمونږ منستران دي دا زمونږ د دې ملک واکداران به د دوی نه جوړیږي نو زه دا پلیز دا خلکو ته ویم چې یو خو موبایل یوزینګ ډیر کم کې په کور کې او بل چې دین خپل ماشومان له بایک مو ورکوي موټر سایکل ډیر زیاته مننه ګران مینوالو امید لرم چې پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي ان شاء الله که ژوند وفا وکړه یو بل پروګرام سره به بیا ستاسو مخکې راځم تر د هغه ټیمه غواړم اجازت ګران مینوالو هر ځای کې چې احاد آباد بریالي اوسې ما یعنی اسدالله جانی په خپلو دعاګانو کې یاد ساتي امید د خپل ښکلي او ښایسته رب نه لرئ چې زموږ په دعاګانو کې به تل تاسو موجود یې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو